هغه سړي ته که څوک مړ وایي نو بد به کوي چې کوم سړی د پښتنې خاورې په جنګ مړ وي. زما د قام د بې رحمۍ دا مثال بس دی که نه چې د واده په شپه زلمې په خپل پالنګ مړ وي. دا بیا وایه زما شمله نور چې راجوړ کړم خپلې غېږې ته بچې په درستخان، غربت را سره نه پرېږدي لالې په درستخان. که مړ شم او مور مې رانه بېله شي نو خیر دی، په ژوند خو رانه نه شي بېلېدی په درستخان. که مړ شم او مور مې رانه بېله شي نو خیر دی، په ژوند خو رانه نه شي بېلېدی په درستخان. شملي د شړشمو ساګ او ستا د لاس سوکړک قدرت راته جوړ کړی د سپرلې په درستخان. شملي د شړشمو ساګ او ستا د لاس سوکړک قدرت راته جوړ کړی د سپرلې په درستخان. که سپوره وي که توره وي خدا به یې منې، عجیز به چاته تریو نه کي تندې په درستخان. ډېره عابد ملنګ رور مې غوښتنه کوي عابد ملنګ ته یې ډالۍ وي چې مړې سترګې به وصال کړم او که ویسېږم تصویر د ځان سره سنبال کړم او که ویسېږم زموږ د کور په کچه تاخ کې ستا زاړه خطونه دې زمانې ته یې مثال کړم او که ویسېږم نن یوه کونډه بېوسۍ دې حد ته راوستله وی بچي عدد په سوال کړم او که ویسېږم لا یې تر اوسه د غریب برخه ونه منله چې دا شتمن خلک حلال کړم او که ویسېږم ما د رقیب ستا د څادر یوه ټوکړه راکړې حیران یم جوړ ته نه رومال کړم او که ویسېږم دوه درې شعرونه نور چې دا د هر چا نظار زار باندې مې شک دی، د یو ښکلي په ګفتار باندې مې شک دی. دا د هر چا نظار زار باندې مې شک دی، د یو ښکلي په ګفتار باندې مې شک دی. ما له جوړ ته نشي دار باندې مې شک دی، ستا د زلفو په هر تار باندې مې شک دی. په یارانو کې یو یار باندې مې شک دی، د لستوڼي په خامار باندې مې شک دی. دوی موجودو او بمونه خلکو راوړل د دې ښار په څوکیدار باندې مې شک دی. دوی موجودو او بمونه خلکو راوړل د دې ښار په څوکیدار باندې مې شک دی. د دې خاورې نه د عطرو بوی راخیږي، یار مې تلې په دې لار باندې مې شک دی. خرڅوي په خلکو یو څه ښایي بل څه په دې پورې دوکاندار باندې مې شک دی. یو پښتون دې بې ګناه چا قتل کړی خفه نه شي خو سرکار باندې مې شک دی. یو پښتون دې بې ګناه چا قتل کړی خفه نه شي خو سرکار باندې مې شک دی. ظریف پټان او کوټیوالو ته عابد ملنګ ته یې ډالۍ وي چې ستا لیونۍ به ستا په غېږ کې په دا رنګ مړ وي لکه د ښار، ستا لیونۍ به ستا په غېږ کې په دا رنګ مړ وي لکه د بلې لمبې لاندې چې پتنګ مړ وي. زما د مینې احساس ستا په زړه کې داسې مړ دی لکه د ښار پردو کوڅو کې چې ملنګ مړ وي. هغه سړي ته که څوک مړ وایي نو بد به کوي چې کوم سړی د پښتنې خاورې په جنګ مړ وي. زما د قام د بې رحمۍ دا مثال بس دی که نه چې د واده په شپه زلمې په خپل پالنګ مړ وي. دا بیا وایه زما د قام د بې رحمۍ دا مثال بس دی که نه چې د واده په شپه زلمې په خپل پالنګ مړ وي. هغه سړي د لوبټه او څادر دواړه تو کې چې کوم سړي د لوبټې څادر په ننګ مړ وي. چې د حالاتو د بلې د پیغلې خواله رسي هغه عاجز به د وختونو په پارسنګ مړ وي.